بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاٹارہ 9/2019 باندے عزیز اللہ علمی وقف دے چیغا دے سڑی رو اسی دی ڈکیت و انن وطلو او دا اسلے پزوری دی یو کمرکی الغمال کلو او دا کور تلاشی واغستلو دا کور نا سودی ریالو او سلور تولی سونا او یو موبائل فون دا ڈکیتے کی کامیاب شروع دا دی واقعہ مردان جناب محمد علی خان سے و او زمونږ د چار صدی ریویو جناب عرفان الله خان صاحب دې واقعا ډېر سختې سره نوټس واغستو او دې کیس باندې فوري طور باندې کار کولو ملزمان ٹریس آؤٹ کولو ملزمان گرفتاری کولو او د هغې نه د ریکوري کولو احکامات جاری کولو. جناب ڈی پی او صاحب چې څنګه د احکاماتو سره بیا د هغې د گرفتارۍ دپاره دې ټیم سره ټول کوشش جاری کړو چې په هغې کې بیا ماجوکي چار صدی اوسېدونکي د هغه ارس شو تاسو او یو کې لري بل عالم زیب او دال نو خارو سیدون کې دا درې کسان چې په کم گروپ کې موږ تل لګاو شو نو دا موږ دا درې کسان سو دا خو پکې نو زمونږ سره چې څومره تاونو کو نو هغه زمونږ چې کوم زړه کې کوم تاو دا هغې نه سیوا موږ سره دی تاونو کو عرفان الله خان او بی صاحب ایاز نموی صاحب او دی نور دا ملا چکم دا شفاق صاحب با دی خلق و سو پرسنت نو مون پی زرم دا سن چرسطا پولیس زندہ باد چرسطا پولیس زندہ باد چرسطا پولیس زندہ باد بی بی او زندہ باد ایاز محمود صاحب زندہ باد ایاز محمود صاحب زندہ باد اشتیاق خان زندہ باد اشتیاق خان زندہ باد شکریہ دا رحیم زو د خپل ڈسٹرکٹ پولیس د چار صدی او د ڈی پی او صاحب ډیر زیات یونی او ډیر زیات ته خوشاله ولې کوم ورغلی او مونږ سره سره خبره ترین واغه ورته مونږ مخې ته یې دی الحمدلله ډیر په خپله طریقه باندې هغه زمونږ هغه ایاز محمود صاحب چې نن په ډیر لږ وخت کې سورو دی کیږي چې راغلی دی او ډېر خپل کردار ادا کړ او دا ملزمان چې کوم دین استاد مخې ته ولاړ دي نو کای سچو صاحب دې هم سورو دي کیږي چې راغلي دي الحمدلله زه هم جدا زمونږ د پاره د سړې رو د پاره بلکې د پوره ډیسټریکټ د پاره